محترم شاهین صاحب، ښه راغلاست. تر هر څه مخکې که راته مرحبا. وایست، د افغانستان د اسلامي امارت او امریکا ترمنځ په څو پړاوونو کې په څو ځلونو اوږده مذاکرات ترسره شول. د معلوماتو له مخې چې مذاکرات پای ته رسېدلي او نهایي وو، یوازې د توافقنامې د لاسلیک خبره پاته وه. تېره ورځ د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ په ناڅاپي توګه باندې اعلان وکړ چې دا مذاکرات یې درولي دي، او هغه ملاقات چې د دوی کېدی هغه یې ځنډولی ده. او د دې مذاکراتو د درېدو لامل هم په کابل کې په یوه برید کې د دوی د یوه عسکر وژل کېدل بللي وو. ستاسو نظر په دې اړه څه ده؟ آیا رښتیا هم همدا لامل وو، او که نور څه د دې پېښې تر شا وو؟ که په دې اړه معلومات راکړي. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمد ونصلي على رسول الكريم، اما بعد، لتاسنا هم مننا چې موږ ته فرصت راکړل تر څو پورې چې د ورستنو وضعیت په حق باندې د تاسو لیدونکو ته معلومات ورکړو. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، او ما په خپل ټویټ کې هم ویلي وو، نور رسنیو سره مې هم ویلي دي، توافقنامه نهایي شوې وه، او دغه د تطبیق په باره کې چې کوم ټکي وو زمایم هغه هم نهایي شوي وو. بیا له هغه نه وروسته د دواړو ټیمونو د مشرانو لخوا نه په نښه شول، او یوه کاپي د قطر خواته ورکړل شول د هغې جهت ته، او یو کاپي له موږ سره ده. موږ سره هم یوه کاپي ده د نهایي شوي توافقنامې، او یوه کاپي د امریکایي ټیم سره ده. نو او په دې باندې هم توافق وسو چې اعلان به کوربه هیواد یعنی د قطر دولت لخوا نه کیږي. موږ همدې ته منتظر وو چې هغه اعلان وکړي، او د لاسلیک کېدو د توافقنامې د لاسلیک کېدو تاریخ اعلان کړي. په همدې وخت کې د ټرمپ لخوا نه ناببره داسې ټویټونه موږ ته د حیرانتیا وړ وو، ځکه له دې نه مخکې د دوی مذاکراتي ټیم چې موږ سره مذاکرات درلودل او دغه توافقنامه یې نهایي کړله، او بیا په دې وروستیو کې دلته جنرال میلر او ډاکټر خلیلزاد له ملا صاحب برادر اخوان سره او د ورسره هیئت سره ملاقات درلود، په هغه کې هېڅ داسې نښې نښانې او آثار نه لیدل کېدل چې دوی داسې اقدام کوي یا داسې څه بل غوښتنه لري. هغه باندې توافق مکمل شوی وو، او تاسو ته معلومه ده دا چې د تیر یو کال تقریبا د هغې د مذاکراتو نتیجه ده چې په هغه باندې په هفتو هفتو باندې موږ په دې آرټیک باندې مذاکرات کړي دي. بیا دواړه ټیمونه باندې په هغه توافق کړی ده، او دا توافقنامه لیکل شوې ده، نهایي شوې ده. نو دا بالکل د موږ ته د حیرانتیا وړ وه. او دا ټکی چې دوی وایي چې د حملې زیات شولې، نو د هغه نه مخکې خو وربند نه و سوی، او نه توافقنامه لاسلیک شوې وه چې باید چې تطبیق یې شروع شي، چې عملي کول یې شروع شي. دوی د هغې نه مخکې په مختلفو هیوادونو کې، په مختلفو ولایتونو کې لکه بدخشان، کندوز، فراه، هلمند حملې شروع کړلې، شپنی بریدونه کړي دي تر څو پورې چې د اسلامي امارت عکس العمل راوپاروي. نو دا هم په هغه وخت کې کړي دي چې دلته مذاکرات له موږ سره روان وو. نو زه فکر کوم دا هېڅ د دې دلیل نه شي کېدلی چې دا دوی وایي، دا مواجه دلیل نه ده. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د دې مذاکراتو د درېدو او د هغه مجلس د ملاقات د ځنډ لامل یو عسکر وژل کېدل بللی دي، دا څومره معقول ده؟ دا خو زه فکر کوم هېڅ معقولیت نه لري. لکه څنګه چې تاسو ته ما وویلې، دوی په خپله باندې پراخ عملیات شروع کړي وو، بمباري شروع کړي وو، شپنی بریدونه شروع کړي وو، او دا په داسې وخت کړي وو چې دلته مذاکرات روان وو. نو دا څنګه کېدای شي له یوې خوا نه دوی داسې په خپله باندې بریدونه کوي، بمباري کوي، نو باید هغه هم نه کولی؟ که دوی دا فکر کوي چې دا حملې، دا بریدونه مذاکرات ته زیان رسوي، نو ولې دا کار کاوه؟ دوی غوښتل چې مذاکرات ته زیان ورسوي، او یا یې غوښتل چې د امارت عکس العمل راوپاروي؟ نو دا خو داسې مواجه دلیل نه ده.
دا سی ولکېدل ولکېږي چې ترامپ تاسو ته دعوت درکړی ده چې کمپ ډیوډ ته ورسئ او هلته دوی سره ملاقات وکړئ، په اړوند موضوعاتو باندې خبرې وشي، او تاسو د هغوی دعوت نه ده منلی، علت یې څه کېدلی شي؟ هغوی موږ ته دعوت را کړی و، د اګست د میاشتې په آخري ورځو کې دعوت را کړی و، د ډاکټر خلیلزاد لخوا له موږ ته را کړی شو او موږ ومانه دعوت یې. لیکن په هغه وخت کې دا توافقنامه نهایي شوې وه، موږ ورته وویلې چې توافقنامه نهایي شوې ده، دا به لاسلیک شي او د دې دپاره د مختلفو هیوادونو خارجه وزیران هم رابلل کېږي. د هغه نه وروسته موږ درشو، یعنی دا څه موږ منلی وو چې ورشو، صرف دا موږ ځنډولی وو د توافقنامې د لاسلیک وروسته. د ترامپ له اعلان وروسته ځینې امریکایي چارواکو له رسنیو سره په خپلو خبرو کې وویل چې ولسمشر ترامپ په دې خاطر دغه مذاکرات ودرول چې طالبانو پر خپلو ژمنو باندې وفا نه وکړه، کومې ژمنې چې کړې وې هغو ته تعهد ونه کړې. هغه کومې ژمنې وې چې اسلامي امارت هغو ته ژمن پاتې نه شو؟ د موږ ژمنې خو په توافقنامه کې دي او د دوی ژمنې هم په توافقنامه کې دي، او هغه لاسلیک شوی نه وه تر څو پورې چې تطبیق یې شروع شي، عملي کېدل یې شروع شي. نو نه پوهېږم هغوی د کومو ژمنو خبرې کوي، که هغه ژمنې چې په توافقنامه کې دي چې هغه دوی ته هم راجع کېږي او موږ ته هم، هغه خو د لاسلیک نه وروسته شروع کېږي، هغه نه مخکې خو نه وربند سوی و نه کومه ژمنه سوی وه. نو دا دوی چې کومې ژمنې ته اشاره کوي په حقیقت کې داسې څه نشته، البته په توافقنامه کې شته چې اشغال به ختمیږي، دوی به له افغانستانه وځي، ټول عسکر به وباسي او موږ به څوک نه پرېږدو چې د افغانستان خاوره د چا په خلاف، د امریکې او د متحدینو په خلاف او د نور په خلاف استعمال شي. ځینې جهتونه په دې نظر دي چې په داسې وخت کې چې مذاکرات روان دي او دا وروستی پړاو ده چې کېدای شي ډېر ژر توافقنامه لاسلیک شوې وای، په دې وخت کې د افغانستان د اسلامي امارت له لوري د عملیاتو ګړندیتوب او حتی په ځینو ولایتو پر مرکزونو باندې حملې باید نه وای شوې، آیا د توافقنامې تر لاسلیک وړاندې تاسو له امریکایي لوري سره داسې ژمنه کړې وه چې عملیات به کموي، او بل د دې حملو د شدت څخه ستاسې هدف څه و؟ آیا په مقابل لوري باندې فشار واردېدلو او که یو عکس العمل و؟ اول موږ داسې ژمنه نه وه کړې لکه تاسو ته مخکې ویلې، هېڅ ژمنه موجوده نه وه. دوهم دا ده چې عملیات لومړی دوی پیل کړل په مختلفو ولایتونو کې، د شپې بریدونه هلته پیل کړل، داسې د شپې بریدونه چې هغلته مکمل کورنۍ له منځه وړي دي، د دوی کورونه ړنګ کړي دي، د هغوی وسایط له منځه وړي دي، حتی ماشومان او ښځې شهیدانې کړي دي. نو او په دې وروستۍ مرکه کې پخپله د امریکې خارجه وزیر پامپیو ویلي دي چې موږ زر تنه طالبان وژلي دي، په حقیقت کې دا ولسي خلک دي چې دوی شهیدان کړي دي، رښتیا هم ولسي خلک دوی شهیدان کړي دي، او داسې پراخې حملې دوی شروع کړلې. نو اسلامي امارت خو د خپل ولس استازی هم ده او د هغوی دفاع کوونکي هم دي، د هغه په خاطر باندې د عکس العمل په توګه باندې اسلامي امارت هم په دوی باندې حملې پیل کړل، ځکه چې دوی ولسی خلک وژل، ولسی خلکو باندې ډېرې زیاتې حملې کړې وې او شدت یې ورکړی و. نمونه وړاندې کولای شي چې د مذاکراتو په بهیر کې په دې وخت کې دوی دغسې عملیات ترسره کړي چې ملکي خلکو ته زیات زیان اوښتي او تاسې عکس العمل ته مجبوره کړي یاست، دغسې څو نمونې وړاندې کولای شي؟ هو بله، په لوګر کې تاسو ته معلومه ده چې هغلته یو تن چې له سعودي نه راغلی و، هغه یې په ماین باندې والوزاوه، په داسې حال کې چې هغه مسافر و سعودي نه راغلی و. همداشان د مذاکرات په وخت کې په زرمت کې داسې پېښه وسوله، همداشان د غزني کې دا وروستۍ پېښه وسوله،
نو مختلف ځایو کې د سپیخ وسولې په غزنی پناوه کې وسوله، په وردګو کې وسوله، دغه هغه پیخ دي چې ما خپل په یاد دي مذاکرات کې زومه دا پیخ کې دی او د ما په یاد دي چې په دغه وخت کې وسولې او دا ډېر ظالمانه او وحشانه پیخ وسولې. او زما فکر باندې یو هدف هم دا و چې اسلامي امارت ورته عکس العمل ته راووي پاروي او اداري. بله شاهین صاحب، د ټرمپ له اعلان وروسته تاسو د مذاکراتو په اړه باندې څه تمه لري؟ د اعلان وروسته د امریکا د بهرنیو چارو وزیر پامپیو وویل که چیرې طالبان په خپلو ژمنو ته متحد پاتې سي کېدای سي دا مذاکرات بیا پیل شي، په دې اړه ستاسو څه نظر؟ موږ خو دا موقف ده د افغانستان د مسلې سوله ایز حل، دا زموږ له پخوانه موقف ده. شل کال مخکې هم د موږ موقف و. په هغه وخت کې د ما په یاد دي چې زه په اسلامي امارت په سفارت کې په اسلام آباد کې معاون د سفیر وم، هغلته هم زموږ دا موقف و او داسې مطبوعاتي کانفرانسونه به مو ورکول، امریکایانو ته مو ویلو چې راشي چې دا مسله د سوله ایزې لارې نه حل کړو، او نن مو هم هماغه موقف ده. اوس خدا ده چې دا توافقنامه هم نهایي سوې ده، دواړو طرفو منلې ده، موږ بالکل غواړو توافقنامه موجوده ده او هر څه باندې خبرې شوې دي، هغه نهایي سوې ده چې دا مسله د سوله ییزې لارې نه حل شي. که امریکایان غواړي، که چیرې هغوی نه غواړي، سره د دې چې توافقنامه نهایي سوې ده، سره د دې چې په دې باندې خبرې شوې دي په کلونو باندې او د دوی ټیم سره سوې دي، بیا نه غواړي، نو دا د جګړې د دوام د جګړې او ملامتی به په دوی. بله، د ټرمپ له اعلان وروسته، د دې ناڅاپي اعلان وروسته، د سیمه ییزو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو لکه چین، ایران او پاکستان هغو غبرګون وښود د ټرمپ په ټویټ باندې او وویل چې دغه مذاکرات باید بیرته زر پیل سي. ستاسې په دې اړه نظر د سیمه ییزو هیوادو په دې کار کې څومره رول لوبولای شي په دې برخه کې؟ او بل زه فکر کوم چې سیمه ییز هیوادونه مثبت رول لوبولای شي، ځکه په افغانستان کې سوله راوستل د اشغال خاتمه دا نه ده چې د افغانستان لپاره، د افغانستان د ولس لپاره یو ښه پیلامه ده، بلکې د سیمې دپاره هم ده، د سیمې او د افغانستان د سولې او ثبات سره مرسته کولی شي او دوی ښه رول لوبولی شي. او دغه کوم څرګندونې چې دوی کړي دي، زه د دې هرکلی کوم. بله شاهین صاحب، په وروستیو کې برخه کې راته ووایست، اوس دستي د افغانستان د اسلامي امارت مذاکراتي ټیم د غړو او د امریکایي لوري د پلاوي او د دې د مذاکراتي ټیم د غړو تر مابین کوم تماس ته او که رابطه قطع شوې؟ تماس ته موږ مخکې تماس ورسره درلود، ځکه دواړو ټیمونو مذاکرات کول، هغه تماس برحال ده، موږ حال هم ورکړی ده او د دوی نخوانه هم حال راغلی ده او رسمي توضیحات هم ترې غوښتي دي. دې باره کې نو موږ منتظر یو چې هغوی نه هغه ترلاسه کړو. بله، که تاسو منفي جواب بیا هم ترلاسه کړئ، ستاسو وروستی تصمیم به څه وي؟ موږ لاره خو معلومه ده چې د افغانستان مسله غواړو لومړی د سوله ییزې لارې نه حل کړو، که نه وي د جهان په میدان کې موږ یو، دا تیر اتلس کاله مو جهاد کړی ده، غواړو چې د جهاد له لارې نه د افغانستان اشغال ختم کړو او هلته یو اسلامي نظام قایم کړو، دا زموږ هدف دی. یوه بله پوښتنه، امریکایي لوري دا بهانه کوي چې دوی په خپلو ژمنو باندې وفا ونه کړه او په آینده کې هم دوی دا ویره لري که چیرې له توافقنامې وروسته هم کېدای سي اسلامي امارت دا توان ونه لري چې هغه ژمنو باندې وفا وکړي، تاسو په دې اړه څومره ډاډه یاست که له توافقنامې وروسته او د مسودې له لاسلیک بیا هم وروسته هغه ژمنې چې تاسو کړي دي په هغو باندې څومره باور یاست؟ دا سوال خو زه دوی ته راجع کوم چې توافقنامه څه وه او ولې وفا ونه کړله، د هغې نه وروسته دا ټویټ څه معنی لري؟ دا دوی ته راجع کېږي. موږ خو ما لکه چې تاسو ته وویل چې اتلس کاله مخکې هم زموږ او چې دا مسله غواړو سوله ییزې لارې نه حل کړو او نن مو هم ده، او په توافقنامه باندې به عمل هلته شروع کېږي چې لاسلیک شي. اوس له هغه نه مخکې خو نه شي شروع کېدل او نه کومه ژمنه موجوده او نشته.
نو دا د موږ پالیسی واضح ده او موږ تاریخ هم واضح ده. هر وخت کې چې موږ کومه ژمنه کړې ده هغه باندې عمل کړی ده، په هغه باندې د افغانستان ولس ته معلومه ده او نړۍ ته هم معلومه ده. او دا هم معلومه ده چې اسلامي امارت کله چې چاره خبره کوي هغه رښتیا کوي، دروغ نه وایي. دا هم د تاریخ یوه برخه ده او هر وعده چې کړی ده په هغه عمل کړی ده. لکن په مقابل کې دغه طرفونه او دوی هغه بیا داسې تاریخ لري چې همیشه چې وروستی دا ده چې له ژمنو نه شاته سوي دي او موږ امید کوو چې دوی په دې خپل موقف باندې غور وکړي. که غور ونه کړي واقعا د موږ په نظر باندې دا دوی په زیان باندې ده.